ملګري دا غزل دی تاسو ته ډالې وي، تاسو مینه وال، تاسو کې مینه وال دا غزل دی. غزل نه مخکې دوه شعرونه دي، وي مینه وعده او قسمونه خو ټول تا کړي وو، مینه وعده او قسمونه خو ټول تا کړي وو، ته په پالنګ کې یو بیا هم زه یوازې یم، او د شتون احساس دې راته راکه راته رغاړې وځه، د شتون احساس دې راته راکه راته رغاړې وځه، را سره څنګ کې خو بیا هم زه یوازې یم. غزل دی وي دلته سشته خو زما سوري ته ناست دی، زپن مریم او دا سوري ته ناست دی، زپن مریم او دا سوري ته ناست دی، دلته سشته خو زما سوري ته ناست دی، او ماشومان ټول د ده په هیله پایي، خوار نوکر د خپل آقا سوري ته ناست دی. ستا د مستو اسویلیو منتبار یم، ستا د مستو اسویلیو منتبار یم، خپل وجود مې ستا د سا سوري ته ناست دی. او له اسمانه دغه پورې ونښه ده، لاسمانه دغه پورې ونه خدا، چې یو څوک یې په رښتیا سوري ته ناست دی، او یو سړی دی تصویرونه ورته خاندي، یو سړی دی تصویرونه ورته خاندي، یو سړی دی د هوا سوري ته ناست دی. او اوس د حال او په شکال د لاس آزاد وي، چې وسیم لاله دې ستا سوري ته ناست دی، چې وسیم لاله دې ستا سوري ته ډېر خوندي او ډېر خوندي وکړه. څو داسې نور شعرونه وي در سره اهم شته ډالې کال، یا داسې غزل وي، داسې څه نه وایي چیرونه به تویم سی چیرونه یادی گی سو وی هس پروا نلرم الزام لگا غاڑا ناکا، هس پروا نلرم الزام لگا غاڑا ناکا، نن سخ خرابیم گل انداما لگا غاڑا ناکا، و ما زیگری خو اڈو زان ترا نزده نکڑما، زن دینی سم ما خاما لگا غاڑا ناکا. و سنگ دیشو ربانی وی ما زیگری خو اڈو زان ترا نزده نکڑما، زن دینی سم ما خاما لگا غاڑا ناکا، و څنګه دی پوهه کم خدای کو چې هیڅ چل ناراضي، څنګه دی پوهه کم خدای کو چې هیڅ چل ناراضي، یا رشوه تیر السلام لګه غاړه راکا، او اسمه بس ته کنه هسه هم دا ستا په یاري شوم ټول کلی کې بدنامه لګه غاړه راکا. دا یو د درې شیرونه نور دی وای، په محبت زمنګ بیخي د وحدانیت عقیده، په محبت زمنګ بیخي د وحدانیت عقیده، زمنګ نسبت شته دین زکه په شیطان خپایم، او پدې خپن ایم چې تاله کلی کډوړی، پدې خپن ایم چې تاله کلی کډوړی، خدای راستي زه د بنگړیوالې په دکان خپایم، او حسن پرستیم لمودینه چې مسپین ونه لید، حسن پرستیم لمودینه چې مسپین ونه لید، باران دې سر وری وه ز پاسمان خپایم، او ژوند دې هم ونه کاول ته دې هم حال خنه دې سمې ول حق تا تړیر پدې تاوان خپایم، او حسه خنن سبا کډیر مصیبتونه پیخ دی، حسه خنن سبا کډیر مصیبتونه پیخ دی، خو بس وسیم یو سړی پسې بل شان خپایم، بس وسیم یو سړی پسې بل شان خپایم. ګرون اوریدین کې نن ز په پېښور شیر شه د اسلامي کالج سره موجود یا دلته مو سره یو کاس موجود دی، ډېر عجیب غوندې شاعری کوي، چې د سره نن ملاقات کی. السلام علیکم بای جان، خپل تعریف د میج د اډین سره وکړه. وعلیکم السلامونه او په خیر علی ورساسو مننه چې ملم وخرا کا منو مو وسیم ممن دی او زله ممن سره تعلق ساتم، او دلته اسلامي یونیورسيټي د بي اس پختو سټوډنټ ما شپږم سمستر مې دا محل روان دی، او مخ کې مم هیراده شته چې ویم پیل پیجړی تا چې صف دې ته منزور هغه بکی. اچھا بالکل بالکل. سیم ممن بای کته دا وشای چې دا خپل شاعره شروعات کیم ځای نه وکه کیم ټیم نه د شری کړه، او تر وسه پر څلیکل د کړي څلیک د کړای کنه د دای کړای د خپواله سره د میج اډینس تا وشایا. مهرباني یارا، ما ته خدا سي پته نه لګي چې کرنه شروع کیو، خدا د یو جراسي میج په سړی کې موجودي، او وس پته نه دا سي رور را وتل رور را وتل خو جماعت چې ښکاری کم ما دا کم معلوم دینو، او د وم کلاس نه از شاعری کوم، او دا د محل د او کدا سي ته وګورئ نو بنزل لسن پارسن سټوډنټ ما نه شو اتا کال کیږي چې دا دا شاعری کوم او دا سفر لا روان دي. اچھا څه لیک د کړای دی تر وسه پر کنه د دای کړای لیکو؟ ما ډیر کار په غزل کړی دی. اچھا من نظمونه مې هم لیکلې ته پیسې مې هم لیکلې دي ول شویم دي، او ما کار په دغه باندې کړی په غزل باندې کړی چې تقریبا درې درې نیم سو سالور سو پورې غزل ما لیکلې چې ما محفوظ دی لیکلې شوی. ماشاءالله ماشاءالله. یې کتو به لیکل را داو د هوی دا چې لیکلې تر وسه پر کتو شکل خود لیا نه دی را لاندې کتاب شکل خو می یار لاندې وکړ ما پنيس خو لا پتن لګي خدا وي خلوي چې د شاعري مثال دا سي چې د کډر کوډي مشوم دا وړه په وخت کور نو باسي کې دي لاس
کوک شیخ بیا کوي چې سترګه کوي چې موږ په هغه نظر روان نه ګورو چې کله متخیل برابر شنو کتاب ته کتاب په لحال د دوو کتابو مر مواد ست دې کتابونه دي چاپ کیږي وسیم بای کته دا وشای چې شاعری د ویل شری کړایا دا ته څه محبت او څه وجوا چې شاعری د شری کړا یا دا خطا ته پته ته مو وی دا جراسیم پارځه کې موجودی بارچک لیانا دی موجود ارچک په خپل خپل پیل مطابق موجودی کنه څوک په بالټ نکي هغه په بوټي جوړ څوک په میډیکل کې څوک په شاعری څوک ارچک خپل خپل جراسیم موجودی خدا دا پیدا کس کار دی چې هغه څومره خپل جراسیم را پارولې شي او هغه منی کار کولې شي هغه مخ پرمختګ ورکولې شي پرمختګ ورکولې شي او پادشاه د محبت خبره رحمان بابا وی مان افشیری خو وی چې درد نوی نو زبرګی د سنه خيجي اچھا درد نه د زبرګی د سنه مو خيجي مطلب ما بات شته دا اچھا بیمینی اباد بسین سه وی بیمینی جون راته صدا سه بے نمک خکاری لکه د کلی د ملک نچ خانی لاړی شي یا وی چې بے لمین جون د جواک لکه بے مالګه فراق اچھا ډیر خوند یو کا نن مرکاتو سه ور ودلا د وسیم من بای سره چدای لی اوس خپل سټوډنټ تای او دا دارا لیکړای دا دارا چارې کړی دو چخپلا پوئټری شاعری تر وسه پر دراو نه دو د چکیم غزل لیکلې دي 300 400 غزل شاعری ه کړی دو خودلیا تر وسه پر دای ای چدالیا مو پورا کافی نه دی زچ نور همخته لیک وکا نور څو وکا پانا بادو ز کتابه شکل ورکاو نو ډیر خوند یو وکا دا خبرونه نن په دغې ختمه وی ډیره مهرباني ډیره شکریا ډیره مننه شکریا.